د قانون وزارت د قانونو د استخراج پروژه کې د ملي شورا او دولتي چارواکو د ونډه د لودل ناقانونه ګڼي او یاد وزارت دغه ډول پروژو ته استخراج حق نه ورکوي. د قانونو پټولوم وزارت سرپرست نرګس نهان په هرات کې د قانونو په ملي کانفرنس کې د دغه کانفرنس موخه د قانونو په سکتور کې اصلاحات د پروژې اعلان او د قانونو په برخه کې د ستونزو څېړلو بلل. هغې زیاته کړې که څه هم د قانون د استخراج کوونکو د اسنادو په ارزولو کې د ملي شورا د غړو او دولتي چارواکو نومونه نه لیدل کېږي خو د پردې تر شا په قانون کې ونډه لري. ما وقتی که بررسی خود می کنیم مطابق اسنادی و معلوماتی که ما پیدا می کنیم که هر عضو پارلمان یا هر اراکین دولتی که در پروژه مدن اونا شریک می باشن و سهمدار می باشن پروژه از نا غیر قانونی می باشن. نهان تینگار وکړ چې د قانون وزارت د کسانو په پیژندلو کې ملي شورا څخه مرسته غوښتی ده. په همدې حال کې یو شمېر سوداګر د حکومت د اقدام ستاینه کوي او وایي چې د هېواد یو شمېر قانون اوس مهال د زورواکو په لاس کې دی او حکومت د خلکو په مخنیوي کې پاتې بولي. یعنی چالش های گپ هست عمل نیه. اگه اینا مدن میدم اینا فبریک دارا رو بخوایم کی مدن میگیره؟ یعنی امروز وزیر صاحب کل فبریک دارا رو بخوایم 48 فبریک بیرا کی به هرات مدن میگیره؟ ما آماده ازی هستیم که مدن بگیریم اما این نیه که بیوروکراسی اداری باشه ما 6 ماه دیگه پشت ازی بگردیم. ما خوشحال شدیم به این اساس که این وظیفه خود دولت ها اگه توانمندی دارن بگیرن و با ما سکتورهای خصوصی که واقعا کار رو میتونن پیش ببرن که به صورت اشتغال زایی وسیع در مملکت ایجاد میشه و سهولت های دیگه برای خود مدندارا هستن دیگه. این مثلا کار خوبی است. دا اساسي قانون له مخې د پارلمان غړي او د حکومت چارواکي حق نه لري چې د هیواد پر قانونو پانګونه وکړي. یو شمېر مدني فعالان بیا ټینګار کوي چې حکومت دې پر قانونو جدي سار نه ولري تر څو حکومتي چارواکي او د پارلمان غړي قانونو ته لاسرسی پیدا نه کړي. تمام کسایی که مادن قرارداد کردند به اساس مواد قرارداد عمل کرد ندارند، به اساس او موادی که وجود داره که باید سرمایه گذاری های آنچنان جهت استخراج بکنند نکردند، تخلفات دارند. من فکر میکنم دست دولت و وزارت کاملا بازه به خاطر لغو این قرار داد. حکومت تل ویلی چشمیر حکومتی چارواکو او د پارلمان غړي د قانونو په استخراج کې لاس لري خو خپل تر اوسه چارواکو په وړاندې جدي خبرګون نه دی خودلی.